بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله، تر تازه، کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو در غم ار مصیبت ور در نه پمانه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو، یو کس وای چې زما حاجت پوره کیږي نه، ډیر زیاتې وظیفې مې وکړې او ډیر زیات نوافل کوم او دغه رنګي ډیر زیاتې دعاګانې غواړم، لیکن زما حاجت پوره کیږي نه. زما چې کوم مقصد دی نو پای کې زه کامیاب کیږم نه. نو ماته داسې سازی مشان وظیفه وخایا چې زه د هغې سره یعنی زما حاجت پوره شي او زما پریشانی ختمه شي، او داسې وظیفه راته وخایه چې ښه په ذمواری باندې. نو زما عزتمندو، زه نن تاسو ته ښه په ذمواری باندې یو اسانه وظیفه خایم. انشاءالله دا چې تاسو په ښه نیت باندې وکړي، الله ربالعزت به ستاسو مدد وکړي او ستاسو چې کوم ضرورت وي یا ستاسو کوم حاجت وي نو الله ربالعزت به یې پوره کړي. نو زما عزتمندو، وظیفه اسانه ده، خو د وظیفې دپاره چې کوم دی نو شرایط دي. شرایط دا دي چې پنځه وخته د مزد پابندي ورسره ضروری ده، دغه شانتې خېټه د حرامو نه خالي ورسره ضروری ده. چې خېټه کې د حرام نه وي، که چېرته خېټه کې حرام وي، نو زما عزتمندو بیا په وظیفو باندې ځان مه ستړی کوه. بیا ستا کار د الله خوښه ده، که وی کو وی کو، که وی نه کو نو وی نه کو. او چې وظیفو کې بیا هم د الله خوښه ده، لیکن زما عزتمندو، وظیفه کې الله تعالی ته منت وي، الله تعالی ته زاری وي، د الله تعالی نه غوښتل وي، په دې وجه باندې زما عزتمندو هغه قبولیت ته زیات نږدې وي. نو زما عزتمندو، هغه خلک چې د هغوی حاجتونه پوره کیږي نه، مشکلات یې حل کیږي نه، او دغه شانتي د دې لپاره ځان له وظیفه کول غواړي او خاص وظیفه کول غواړي، نو د مزد پابندي او ورسره ورسره زما عزتمندو ځان د حرامو نه ساتل، بل مسلمان ته د تکلیف ورکول نه ځان ساتل. انشاءالله زما عزتمندو، چا چې دا عمل شروع کو نو څو ورځې به تیرې نه وي چې الله ربالعزت په د هغوی هغه خاص حاجت چې دی نو پوره کړي. نو زما عزتمندو، طریقه کار څنګه دی د وظیفې؟ نو ډیر زیات آسان دی، ستاسو ټایم ډیر نه خرابو. بس صرف دومره دا چې ماسوتن مزد دی وکړو او ویتر دی وکړل، د ویترو نه بعد به زما عزتمندو ایاک نعبدو و ایاک نستعین، ایاک نعبدو و ایاک نستعین دا الفاظ به ویل شروع کې، او زما عزتمندو ذهن کې په زړه کې به دا تصور ساتي چې یا الله خاص تا عبادت کو او یا الله خاص تا نه مدد غواړو. بل څوک یعنی مخلوق په ذهن ته نه راولي، لکه بعضې خلک ایاک نعبدو و ایاک نستعین ویلو سره د ده ذهن ته نور څه راځي، یعنی مخلوق راځي. نو مخلوق طرف ته به سوچ نه بوزي، ځکه چې ایاک نعبدو و ایاک نستعین دا خاص د الله دپاره دي. دا الفاظ ویل د الله نه سوا بل چا ته دا الفاظ نشي ویلی، او چې چوي نو دغه سړی د اسلام د دایرې نه بهر دی. نو زما عزتمندو، خاص د الله ربالعزت نیت به وکړي چې ایاک نعبدو و ایاک نستعین، یا الله خاص ته عبادت کوو، و ایاک نستعین او یا الله خاص ته نه مدد غواړو مونږه. دا به وې درې سوه دیارلس مرتبه، مخکې وروستو تینه یولس یولس مرتبه درود شریف ووې. او زما عزتمندو، کله هم چې دا ووې نو د هغې نه پس په دعا غواړي، یعنی کله چې دا مکمل کړل نو بیا به د خپل حاجت دپاره، د خپل مشکل دپاره، خپلې پریشانۍ دپاره به دعا غواړي. د دې سره سره زما عزتمندو، تاسو به یو کار بل هم کوي. اول خو دا وظیفه به څو ورځې کې، نو اکتالیس ورځې یعنی یو څلوېښت ورځې به دا وظیفه کې چې روزانه د ماسخوتن وترو نه بعد ایاک نعبدو و ایاک نستعین درې سوه دیارلس مرتبه، او مخکې وروستو یولس یولس مرتبه درود شریف. دا د ماسخوتن عمل شو زما عزتمندو. د دې نه علاوه زما عزتمندو، تا ته چې کم ټیم فرصت وي او کم ټیم اوزګار وي، نو په اودس کې که د سار مزد نه پس وي او که د مزد ټیم نه وي بل ټیم وي هم ویلی شي، خو چې اودس دې وي. او که د ماسپښین مزد نه پس وي، سړی وایي چې زه اوزګار یم، یا د ماښام یا د مازیګر، خو د ماسوتن مزد نه بعد دغه وظیفه ده. او د دې نه علاوه بل چې هر ټیم تا ته موقع وي، نو بیا چې دی نو داسې وایه، ان الله ان الله، بے شکا اللہ تعالیٰ چھے دے، علا کل شئین قدیر، پا ہر یو سیز بانے قادر دے. دا معنی شورا ان اللہ علا کل شئین قدیر، نو زمائی عزتمندو دا الفاظ با یو دا پاس سل مرتبہ وے، یو دا پاس سل مرتبہ ان اللہ علا کل شئین قدیر،
او ورپسې زمای عزتمندو یو د پاسه سل مرتبه نصر من الله وفتح قریب، نصر من الله وفتح قریب دا الفاظ به یو د پاسه سل مرتبه وي. زمای عزتمندو دا درې وظیفې چې تاسو شروع کړلې ان شاء الله ان قریب ډیر زر بستا سو حاجت الله تعالی پوره کی، ساسو حالات په الله تعالی بدل کی، ساسو پریشانی به الله تعالی ختم کی. مای عزتمندو د خپل حاجتونو د پاره، خپل پریشانو د پاره، خپل مشکلات د پاره دا وظیفو کې ان شاء الله ستاسو پریشانی به الله تعالی ختمي کی. خو پوره یقین سره دا وظیفو کې ان شاء الله پوره ذمہاره سر بستاسو حاجت پوره کیږي، ستاسو کار به الله رب العزت ان شاء الله کوي. عزتمندو الله تعالی هم همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه تر کې ملاوي ګبراتلون کې وظیفي ویډیو کې د لوی الله په امان.